ډیر خلک هم غواړي، ډیر خلک هم ویني. بیا بیا راته خلکو وي سبزري ما راوله. ډیره زیاته مننه کوم ماما، ډیر عمر تور عمر دی او یا کاله بوي الک اونته ده نزه خو په دا شي الک اون جو کوي کوم دې خبره کې به مزال جنا ته خراب زلبي به راته خل کوم نور په ګوتا نه پټي ځان نه دې دې کو کو سوب نه پري سب زلبي به ها ها له ټول شوي زمون خدا ته لا کبي بي شي تا روان شو موټر سیکل نه رسکا کې ولې نه راتلی نه نظر درو پاره شي کې نه راځي دوه د سالو د دوه د سالو ور دریو پایو کې دا ولي ماما بس دې اورا دې راو راو ور دې ور په مارا پرې ور دا شو دې څو دا دریو پایو نه ویار ماما ډیر خلک دی ویني ها ډیر خلک دا وخت دا ګوري پروګرام د ما داسې برابر کړی دی چې ډیر خلک دی ویني دې سال راشه مننه کوم تاسو مو د تسلیم لاله هم هغه تا ګاډه خراب هغه تا ګاډه مونږه مننه کوو هغه تا غچې او تاسو یو جهان مننه کوم نغمه او غوې سلتی په مټی په چې سوای ډیر خلک دی او زه درنه لري کیږم ها چې په اوس دې چې سپی واخله په دغه باندې باندې دا چې دې باندې